و سلامونو مو هر کلی کوم تاسو ته شمشاد راډیو تلویزیون څخه زره لال زای تاو د باسون وړاندې کوم د ملګرو ملتونو د څوکۍ د پاره د افغانستان په استازي توپ هغه موضوع چې تروسه پوری په دغه څه باندې دوه کلو کې و جنجالي موضوع ده ملګری ملتونو فائق معرفي کړی خو اسلامي امارات فائق نه مني وای چې د افغانستان استازي توپ باید سوال شاین وکي بل اړخ ته بیا ملګري ملتونه سوال شاین نه مني وای چې فائق د افغانانو استازی ده اړخ بل چې ولسونه د افغان ولس ته څوک استازیتوب کولی سي او څوک باید د افغانستان په استازیتوب په دغه غونډه یا ملګري ملتونو کې واوسي دا هغه موضوع ده چې نن بحث پرې کوو او دا چې تر کله به دغه موضوع دوام پیدا کوي د استازي پر سر جنجال په پروګرام کې راسره درې تنه قدرمن میلمانه دي هر یو د ملي پرمختګ ټولنې مشر ښاغلی قاري امید صافی بل میلمه راسره سیاسي شنونکی ښاغلی ډاکټر عبدالصادق حمیدزوی راسره د پوهنتون استاد ډاکټر احسان نظري ستانکزی تاسو ښه راغلاست وایم پخیر راغلاست پروګرام ته ستانکزی صاحب په ملګرو ملتونو کې به د افغانستان استازیتوب څنګه کیږي؟ لومړی خو زه تاسو ته او د تلویزیون ټولو کتونکو او ټولو هیوادوالو ته او همدا ډول درنو میلمنو ته خپل سلامونه او نیکی هیله وړاندې کوم. په دې برخه له ډېره بده مرغه دغه یوه ډېره لویه غمیزه ده چې دا اوس طالبان تقریبا دغه دوه نیم کاله په قدرت کې دي، قدرت هم نیولی ده، حاکم هم دي پر اوضاعو باندې، ولې له بده مرغه دوی د افغانستان د خاورې نه بهر هیڅوک په رسمیت نه پیژني. د افغانستان د 30 میلیونو آواز خفه شوی ده په نړۍ کې، د دوی آواز نه اورېدل کېږي. او دا درېیم ځل ده چې په د ملګرو ملتونو د اسامبلې په عمومي غونډه کې شپږاویا ومه غونډه ده، په دې کې به هم بیا افغانستان هیڅوک نه وي چې د افغانستان څخه استازیتوب وکړي. ستانکزی صاحب، دلته اسلامي امارات وایي چې په ملګرو ملتونو کې د استازیتوب حق د موږ ده، باید دغه حق افغانستان ته ورکړل سي. نو دغه طالبان خو وایي چې دا د موږ حق ده، ولیکن راځی چې ځینې حقایق بیا وګورو. دا طالبان دې له خپل ځانه پوښتنه وکړي چې ولې دوی په رسمیت نه پیژندل کېږي. دا خو ټوله دنیا ورته ویلي دي دوی ته، دغه دوه کاله نارې او سورې وهي چې موږ تاسې په رسمیت پیژنو، منتها دغومره مسایل دي چې موږ غواړو اول، دوهم، درېیم، څلورم. پرته له دې نه چې طالبانو 55 فرمانونه راویستلي دي ټول د ښځو په هکله، د استازیتوب په برخه کې وایي چې نړیوالو بې انصافي کړې زموږ په حق کې، خصوصا ملګرو ملتونو. ګورئ، په 1993 کال کې یو غونډه وشوه، نړیواله غونډه په مونتویدو کې د یوراګوای په پایتخت کې، چې دې ته اوس د مونتویدو کنوانسیون وایي. د دې کنوانسیون کې د دولتونو، د حکومتونو، د حقوقو او د حکومتونو د وظایفو په باره کې ځینې مسایل مطرح شول، او د هغو هیوادونو حکومتونه چې نوي رامنځته کېږي یا نوی په جغرافیه کې رامنځته کېږي، دوی باید څلور دندې ولري، چې دا د هغو لپاره و. طالبانو درې دندې پوره کړي دي. مثلا دوی معین نفوس لري، ټاکلې جغرافیه او اراضي لري، دا درسته. بل دا ده چې دوی نفوس هم لري، او بل برحال او حاکم حکومت هم لري. ولیکن څلورمه برخه دي چې هغه د خپله د نوي حکومت توانایي پورې مربوطه ده، چې دا توانېدلی شي چې د نورو هیوادونو سره خپل روابط ټینګ کړي یا روابط نړیوال خپل ټینګ کړي. دا د دوی دنده ده. ستانکزی صاحب، دلته بیا انتقاد د اسلامي امارات دا ده چې موږ د نړۍ له هر هیواد سره غواړو روابط ولرو، ولې مشکل مقابل لوري کې ده؟ ګورئ، یو خو د دوی ویناوې دي، یو دا ده چې واقعیت څه شی ده. واقعیت دا ده چې ته خو نه شې کولی چې مثلا په یو موضوع کې، ته په یو مضمون کې ناکام شوې، بېرته پاتې شوې، نو بیا ته وایې چې نه ما کامیاب که او هیڅ عمل هم نه کوې د هغه لپاره. اوس ماته تاسې ووایئ، دا یو کال کې طالبانو د دې لپاره چې په رسمیت وپېژندل شي کوم کمپاین کړی ده، کوم اعمال دوی ترسره کړي؟ ماته ته یوې ووایه چې دوی کړي دي. دوی هیڅ هم په دې برخه کې وایي چې جغرافیه په لاس کې لرو، سرتاسري امنیت مراوسته ده، حاکمیت د موږ امر چلیږي، مرکزی حکومت سته. په دغه اساس موږ هغه شرایط دي چې حکومت باید په رسمیت وپېژندل سي.
صحيح ده، ولكن ده سلرما يتشير ده تا تشير يغا تدابير ده تا تشير تدي ده تا تدبير تشير تدي ده تا أهمية ده تا توانائي بدي كي تسس ولا سن نريوال سر اخبالي علي كي تنجي كي نريوال ده پرسميات تو بيجيني زمانگه ده خارجه شارو وزارت لقابل نه وطل اي نشي وطل اي نده که وزارت وای دوی خوب دا یو کل که به دوی یو اقدام کرده دوی باید اعمال تر سره کرده ستانک دوی سی هم دقیقه موضوع تا با میدزوی سی زواب را کی ولی وای روابط نجوری لنده سر اسلامی مرد بسم الله الرحمن الرحیم علیزه سیب تاسو تا درنو ملمانو تا در شمشاد نریوال تلویزیون طول و همکران و لیدون کتا سلام علیکم و رحمت الله و برکاتو علیزه سیب یو خدا چی اسلامی مرد نو تشکیل یا جدید دولت نده کوم نورمونه چې اوس ستانکزی صاحب توصیه کوي او کوم څه چې وایي دا نو تشکیل دولت نه ده بلکې تسلسل د تېرې مرد ته چې په هغه وخت کې یا درې که دوه وو که څلور وو خو رسمیت مونږ ورسره لرلو او بله خبره دا چې یعنې دغه د حقوق بشر په اوله اعلامیه کې دا حق مطرح کول شوی ده چې زه د خپلې خوښې خپل نوعیت او تشکیل د دولت دا زه ایجاد کړم نو نړیوال ولی د دې ادرس یا د دې شرایط نه دي پوره سوي شرایط یعنی مشکل شرایط څه کوم شرایط چې نړیوال امن ته نړیوال نظم ته دوی یخی دي هغه اسلامي امارت پوره کړی دي روابط دی وای جوړ کی روابط خبره د روابط شو اوس هر اړیکه یو طرفه مخې ته نه ځي علي زي صاحب تر سی پور څو پورې چې اړیکه دوه طرفه نه وي دلته مونږ ګورو او ستانګزه په خپل په دې باندې پويږي چې د دې اړیکې نه یعنی منطقه کې یا نور دویمه یا دریمه درجه هیوادونه چې ستنول کیږي من کیږي څوک من کوي او آیا هغه د نړیوالو قوانینو سره سم دغه عمل تر سره کوي که نه د هغې نه خلاف ورزي کوي ګوره کلم چې په نړیواله ناسته په دې ادرس باندې جوړیږي چې د رسمیت لپاره یعنی هغې لپاره ګنګوسي رامنځته شي یا ګنګوسه وي یعنی د امریکا کې سناتوران ډیر په سپینسترګۍ سره غیر د کوم منطقو غیر د کوم دلایلو نه یعنی په داغسې وایي چې په پوره قوت به زه د دې ناستې او د دې رسمیت مخه نیسم یعنی هیڅوک نشته چې ورته ووایي اسلامي امارت څه کړي چې په اساس یې باید په رسمیت وپېژندل شي اسلامي امارت هر هغه څه چې ضرورت د یوې ټولنې وي هر هغه څه چې نړیوال نظم سره سمون خوري او هغې ته ضرورت وي هغه اسلامي امارت ترسره کړي زما امنیت ضرورت و ما ته یو مرکزی کومنده دا ضرورت وه او زما اقتصادي دغه کومې زربناوې چې دي دا د لاس لاندې په کار باندې راوستو ضرورت و دا اسلامي امارت راته کړي دي او نړیوال نظم ته نړیوالې سولې ته چې د دوی یعنی په څلور اهدافو نه اولین اهداف د ملل متحد د رامنځته کېدو اولین اهداف یې دغه ده چې نړیوال امن نړیوال سوله د هغې لپاره دلته څوک د بل خاورې په مقابل کې نه فکر کوی شي او نه اسلحه اوچتوی شي دې ځای نه هغه ګنګوسې هغه اندېښنې او هغه نفرتونه یا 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 هغه هغه اختراوې د دې ځای نه په مکمله معنا ټولې شوي دي چې هغه نړیوال نظم ته او امن ته خطر جوړوي بیا ولې استازی نه لري اسلامي امارت نو ګوره دلته یعنې دا خو معلومه خبره ده چې اوس یو خدا چې ګوره امریکا که څه هم یعنی بار بار په سټیج کې دا یو کیسه مطرح کړي چې ما نه درته ویلي چې القاعده به نه وي هغه به نه وي دا به نه وي طالبان به یعنی ښه امن راولي یعنی دغه مشکل به ورکوي سبا ته بیا جګیږي بیا بل رقم خبره کوي یعنی د دوی موقف ثابت نه ده نو د دې نه په وضاحت سره که چې بیخي یعنی هغه غړون ویم په دې باندې پوهېدی چې دا قضاوت کوی شي چې څوک په حق ده په دغه جنجال کې اسلامي امارت په حق ده نه وایي چې کورنۍ دندې نه لري لري خو هغه دوی پورې ربط نه لري ستانکزی صاحب وایي چې بهرنیو چارو وزارت فعال نه ده بهرنیو چارو وزارت الحمدلله د دومره دوسیسو د دومره فشارونو باوجود بیا هم د افغانستان اړیکې غښتلي کول نو باسل او په منطقه کې او خصوصا ته اوس موږ ګورو چې څومره هیوادونو سره زموږ ډیپلوماتان هلته دي او څومره ډیپلوماتان دلته راغلي دي اوس چې ډیپلومات لاړو راغلو یعنی څه معنا خالي د یو د ملل متحد هغه کاغذ چې د امریکې په لاس کې د هغه امضا نه ده شوي نورو خو روابط الحمدلله برقرار شوي دي د دومره فشارونو باوجود بیا هم همدغه متقي دغه تیرو دوه نیمو کلو کې تر اوسه پورې استازی نه لري افغانستان هلته نو دغه ستونزه یعنی بدبختانه زموږ مظلومیت او د امریکې او د ملل متحد ظلم ده دا له چا سوال وسي
دا باید یعنی دغه د هغې ادرسونو نه چې دوی د نړیوال نظم او سولې امنیت لپاره دي هغې نه باید سوال وکړي. زه یې وکړم، ستانکزی صاحب وکړي، ته یې وکړي، بل یې وکړي. خو دلته متاسفانه یو ګورئ علیزی صاحب، د 1945 د تاسیس د دې ملل متحد د ادرس تر ننه پورې ماته یو داسې بېلګه نشي ښودلی چې کوم اهدافو لپاره چې دی جوړ شوی ده هغه په احسنه وجه په پوره صلاحیت باندې ده حل کړي وي. تر ننه پورې حقوقي بشر د دې لپاره وایي چې زه کار کوم. حقوقي بشر ته وګوره چې څومره پیماله شوی، چا پیماله کړی ده، او د هغې کس یعنی فرمان دای اخلی د هغې کس فرمان په هغې ځای کې معتبر ده که نه ده معتبر، نو داسې ادرس نه به زه څه توقع وکړم. یا ته ستانکزی صاحب، د دومره علم باوجود هم بیا هم چې ته اسلامي عمارت قصوروار منې، زه فکر کوم چې دا منصفانه نه ده. ساپای صاحب، په ملګرو ملتونو کې د استازیتوب حق د چا ده؟ بسم الله الرحمن الرحیم. په سر کې تاسو ته علیزی صاحب، شمشاد تلویزیون لیدونکو کتونکو ته او درنو میلمنو ته سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. وعلیکم السلام. علیزی صاحب، دغه حق زمونږ د افغانانو جوړیږي، زمونږ د اوسني حکومت جوړیږي. زه تعجب هغه خلکو ته کوم لکه فایق صاحب ته، لکه په ځینې سفارتونو کې چې زمونږ د تیر حکومت سفیران ناست دي، اوس هم دا چوکۍ ځان پورې ټومبلې ده. زه وایم نور هغه نظام لاړ. فایق د چا استازی ده؟ فایق د پخواني حکومت ځینې هغه کړۍ چې اوس هم د افغانستان ته د جنګ لارې هواروي، ځینې هغه کړۍ چې اوس هم افغانستان کې په جنګ غواړي، فایق پیلن د هغو استازولي کوي. وایي زه د افغانانو استازیتوب کوم. نه، دا د افغانستان ملت استازولي ته هغه وخت کې کوله چې دلته هغه برحاله نظام، هغه برحاله جمهوریت، هغه حکومت و. ته حکومت معرفي کړی یو سړی وې ملل متحد ته یا ملګرو ملتونو ته، ته اوس د افغانستان نه د افغانستان د ولس نمایندګي کولی شي، نه د افغانستان د حکومت نمایندګي کولی شي. دا بې سترګۍ سره هلته ناست دی. د باید څه کړی وای؟ د باید استعفا ورکړی وای چې نن نه اخوا زه په دې چوکۍ باندې زما حق نشته، نه د دې حقیت لرم. نن باید هغه سړی راشي چې اوسنی حکومت یې معرفي کړي. علیزی صاحب چې نه مني هغه جدا خبره ده. زورور سره د هېچا زور برابر نه دی. افغانستان اوسنی حکومت په تمامیت عرضي باندې یو حاکم نظام دی. زموږ شل کلن جمهوریت نظام او یا د څلور نیمې لسیزې دا نظامونه، دا د 15 کامونه نظامونه په افغانستان کې یو واحد حکومت نه راوسته. حتی تیر امارت هم په افغانستان کې یو واحد نظام نه راوسته. اوس شکر الحمدلله په افغانستان باندې یو حاکم نظام دی. په ټول افغانستان کې د قدرت جزیرې نشته دي. په ټول افغانستان کې دا حالات نشته دی چې د رئیس جمهور فرمان راشي او بیرون ونه منل شي. په ټول افغانستان کې دا ثابته شوې تور سنه ده لکه تیر حکومت چې به والیان لیږل، چا چې به کفنونه ځانه تړل، د پلوچرخي نه به یو ګواښ ورکو، د دې سبز نه به بل ورته ګواښ ورکو، د پغمان نه به ورته بل ګواښ و، د کوتل خیرخانې نه به ورته بل ګواښ و. یو اوس واحد نظام دی. اوس چې نړیوال مونږ په دې واحد نظام ته هم نه پرېږدي، دې واحد حکومت ته هم نه پرېږدي، دا نړیوال مونږ سره ظلم کوي. دلته دوه دلیل وړاندې کېږي. پرون جمهوریت وایي دنیا په رسمیت پېژنده، نن امارت نه پېژني، ځکه خو نه دا خبره نه ده. دا اوس شکر الحمدلله تقریبا 14 په 14 ولا مملکتونو کې یا په ملکونو کې زمونږ استازولي شته ده. دا نه په رسمیت مونږ پېژندري استو. دا هغې چې دلته سفیران دي، مونږ هغې په رسمیت پېژندري استو، هغې مونږ په رسمیت پېژندلي دي. یو هغه خبره ده چې هغه اصلي کلي د ظلم و د ستم کلي د زورواکي کلي امریکا سره ده. دغه ملګري ملتونه چې دي، دا یو نمایشي اداره ده. دا د امریکا په خوښه باندې چرخېږي. اسلامي امارت نړیوال راضي کې که امریکا؟ امریکا بار بار زه دا خبره که هغه راضي کې نور بیا نسته. نن د اسلامي امارت د خپل قوانینو په اصولو مطابق چې اسلام ته پکې ضرر نه وي، دین ته پکې ضرر نه وي، اناناتو ته پکې ضرر نه وي، کلتور ته پکې ضرر نه وي، امریکا سره دې تعامل ته ورسېږي. کله که اسلامي امارت امریکا سره تعامل ته ورسېده، ټوله نړۍ با افغانستان حکومت په رسمیت پیژني. حتی روس او چین چې د ده په هغه 15 هیوادونو کې چې انګلستان دی، فرانسه ده، امریکا ده، روسه ده او چین دی، هغه 15 هیوادونو کې دا دوه هیوادونه همیشه د امریکا په خلاف هغې
توان نه لري چې افغانستان حکومت په رسمیت وپېژني. کله که امریکا سره دوی تعامل ته ورسېدل، همدا روسیه به هم چیغې وکړي، همدا چین به هم چیغې وکړي، همدا اسلامي هېوادونه، همدا کفري هېوادونه به نارې وکړي چې موږ امارات اسلامي په رسمیت پېژندلی دی. چې تور څو امریکا سره دوی تعامل ته ونه رسېږي، په هېڅ صورت باندې افغانستان له امریکا بغیر دا نور هېوادونه چې اسلامي امارات په رسمیت نه پېژني ویره لري. امریکا نه ویرېږي، د امریکا غلامان دي. که اسلامی هیوادونه دی که غیر اسلامی هیوادونه دی، د امریکا دا اوس هم په سلطنت شته. زما ګاونډی هیواد پاکستان دی، ولې ما په رسمیت نه پیژني؟ اسلامی نظام راغلی، شرعي نظام راغلی، یو واحد نظام راغلی، یو خپلواکه نظام راغلی، ولې په رسمیت نه پیژني؟ ایران، تاجکستان، ازبکستان، قزاقستان، مالیزیا، اندونیزیا چې اسلامی هیوادونه دي، سعودي عرب، خلیجي هیوادونه، ولې په رسمیت نه پیژني؟ شرایط نه دي، ولې ټول شرایط موږ پوره کړی دي؟ مونږ امارت اسلامی لږ ستونزه لري، دا مونږ باید دا دین سترګې پټې نه کړو، چون د الله حضور ته ځو. امارت اسلامی دغه یو ستونزه لري چې لویه ستونزه دا ده چې د خویندو ته د تعلیم اجازه نه ورکوي. په اسلام چوکاټ کې ورته دا اجازه ورکړي، موږ نور ټول قوانین پوره کړي دي، هم نړیوال قوانین مو پوره کړي دي، هم ولسي قوانین مو پوره کړي، هم داخلي مشروعیت مو ترلاسه کړي. که ملګرو ملتونو کې حق حقدار ته نه رسېږي، نتیجه به څه وي؟ نتیجه به موږ څه وي؟ موږ زورور خو ناست، موږ ظالم مظلوم است، هغې ظالم دي، موږ سره هغې ظلم کوي. دا اوس موږ حق خوړل شوی دی په ملګرو ملتونو کې، دا دوه نیم کاله موږ حق خوړلی دی. دا دوه نیم کاله ماته نمایشي سړی درولی دی، نمایشي کس یې معرفي کړی دی، لکه دغه ځانه چې یو کس به وجرته ویل چې د ملګرو ملتونو کې د افغانستان استازولي کولی شي، او د افغانستان حکومت پرې خبر نه وي، د افغانستان ملت پرې خبر نه وي، د افغانستان ولس پرې خبر نه وي، دلته راغلی د افغانستان په سمبولیک باندې افغانستان درد دلته نه بیانوي. نه، د افغانستان درد تر اوسه هغې خپل شخصي درد دی. هغه یو داسې حکومت و چې هغه حکومت دغه نظام وپرځول شو، هغه خپل هغه خصومتونه اوس په هغه هلته فعالي. زه ورته وایم باید د افغانستان د اوسني حکومت که سویل شاهین وي یا ډاکټر نعیم وي یا بل قدر وي، زما د امارت نه غوښتنه دا ده چې د متخصص کس معرفي کړي چې د افغانستان رښتینی استازولي هلته وکولی شي، دا به ډېره ښه وي. مننه کوم ستانکزی صاحب. شرایط باید د اسلامی امارات لخوا څه ومنل سي چې تر څو دغه چوکۍ ورکړل سي؟ ګورئ، تر اوسه حمیدزای صاحب مهرباني وکړه، باور وکړئ دا طالبان قابل د ترحم دي، یعنې ما ترحم په دوی باندې کېږي. لکه یو سړي ته چې ته ووایه وروره خولۍ دې کږه ده ولېږي، او دی درته ووایي چې ځه دسې بوټونه لرم چې والا مرمۍ هم پرې راووري که دا بوټ خراب شي، او داسې کورتۍ لرم چې په واورو کې هم لاړ شم که مې ساړه وشي. نو دلته طالبان لومړی دغه له خپل ځان سره باید دومره خو قضاوت وکړي چې ولې ما په رسمیت نه پېژني، اول، دوهم، دریم څه شی دي، څه شی دي، ولې ما نه پېژني، ولې دلته نه راځي، ولې اصل موضوع ته نه راځي؟ طالبان وای نړیوال ظلم کوي چې موږ په رسمیت نه پېژني. ګورئ، نړیوال د دغو په ملګرو ملتونو کې یوه کمیټه ده په نوم د اعتبار ورکولو کمیټه، چې نه غړي لري، او امریکا او روس او چین هم پکې دي. دا په هر کال کې په د اکتوبر او د نومبر په میاشت کې غونډې کوي، هغه نوي هېوادونه کوي یا هېوادونه د هغو اعتبارنامې دوی ورکوي. دلته که موږ وزارت خارجه درلودی، دلته که کوم مشران درلودی، دوی به دا یو کال کار کړی وسي. وروره، له موږ څه نواقص هم څه شی دي چې موږ ځان برابر کړو دغه دې ته؟ په دې خو نه کېږي چې زه وروره زورور یم او ما ټول افغانستان لاندې کړی ده، بعضې ټیم ما باید په رسمیت وپېژني. هغه وایي چې نه وروره، بشري حقوق دي تر پښو لاندې، ښځه حمام ته تللی نه شي د خدای لپاره، یوه ښځه مثلا پارک ته تللی نه شي، یعنی خپل دا سعودي عربستان ته ورشي په هفته کې درې ورځې دا ساحلونو کسی دي بهر کې دي د ښځو لپاره اختصاص ده. حمیدزی صاحب مهرباني وکړئ ځینې مسایل. حمیدزی صاحب، زه یو خبره ورته کوم چې ستانکزی صاحب ته مې مخکې هم ویلي چې امریکا ته څنګه قناعت ورکړو، امریکا ولې موږ په رسمیت یو کال کې وای باید دنیا ته ویل څه وای؟ دنیا نه زه وایم، زه اوس ستانکزی صاحب ته وایم چې کله هم چې زه د چین او د روس پر خلاف انټلیکچوال ویو دلته افغانستان کې پیاوړی کم، امریکا مې په رسمیت پیژني. زه چې کله هم د امریکې ستراتیجیکل اهدافو ته اطمینان او ګارنټي واوسیږم، امریکا مې په رسمیت پیژني. زه چې د افغانستان استقلالیت او حاکمیت د سوال لاندې راولم، امریکا مې په رسمیت پیژني. آیا ستانکزی صاحب ته د یو افغان په صفت دغه اجازه اسلامي امارت ته ورکوي چې داسې څه وکړي؟ کنی نور خو هیڅ نه لري. راغله خبره ده، ستانکزی صاحب
راځي که په هر ځای کې یو خپل فرهنګ خپل کلتور خپل تمدن خپل باورونو ارزښتونو دا غم له یادونه باسو بلکې احترام ورته ولرو په کوم ټولنه کې کاغه قزلباش د پښتون د تاجک د ازبک د چې د افغانستان په جغرافیه کې اوسیږي ګډ وډ پارکونو ته خزو سره تللي په کوم کلتور کې ته ماته په یو کې وخیا اوس به اسلامي عمارت ته په زور به یې په خلاص کړو که نه نوی د کلتور او د اسلام خلاف وي نو ورور مې په دې باندې ته ولې تعقید کوې دا خو باید ته زما سره ملګری شي بلکې نړیوال ته ووایې یعنی هر ځای مختص د زنانو ته که پارک ته ځي باید خاص هغه داسې چاپېریال ځای ورته برابر شي دا بېله خبره ده خو په د کوم انداز باندې چې تا مطرح کړه ستانکزی صاحب دغه مېندې د افغانستان در څه خلاف تم په پښتو غږېږې زه م په پښتو غږېږم او یا مګر یو د بل په خبره نه پوهېږو سره دلته وروره دلته مهمه خبره په دې کې ده چې په پخواني رژیم ډېر فسادونه کړي دي د ښځو په منځ کې له هرګ نه نیولې تر کوڅو پورې فسق و فجور و فساد و هر شی و ولیکن دا خو د دې معنا نه لري یو سلنه ښځې به فاسدې شوي یا به دوه سلنه ښځې فاسدې شوي ولیکن افغان ښځې خو په ټوله کې خو دا خو ډېرې مېړنۍ ښځې دي ډېرې بایفته قوم د زموږ داسې خو نه دي چې ټول فاسد شول زما اند دا ده چې وروره پارک ته سي ځي داسې زه نه وایم چې ګډ وډ دی لاړ سي یوه ورځ به ټاکئ د ښځو د پارک ورځ ده چې هلته یو نارینه هم تلی نه شي ټولې به ښځې وي له د پارک له سر نه تر اخره به یو نارینه هم څوک نه ویني او که یو نارینه ولیدل سو هغه ته به جزا ورکول کېږي یو ټول به د ښځو لپاره وي یوه ورځ مثلا ټولې ښځې اوس د سعودي عربستان دغه هغه کې زه خپله په سترګو مې لیدلي دي دغه ابوظبي کې ورسئ هغه داسې ښه ځایونه لري د میلو د تفریح ځایونه لري چې هلته یوه ورځ درې ورځې د ښځو دي هلته نارینه قطعا د بهر څنګ ته ورنږدې کېدی هم نشي ټولې ښځې ورځي تفریحي کار څوک کبابونه کوي څوک چایونه خوري څوک مجلسونه کوي خپلې دا غوره دا حق دی خدای تعالی ورکړی دی ښځه او نر اراده آزاده ده موضوع وړاندې سوله چې ځینې غوښتنې لري نړیوال یا امریکا هغه غوښتنې وایي تاسو غواړئ چې موږ یې ومنو امریکا هغه غوښتنې قطعا نه کولی شي او نه موږ منو له تاسو نه اوله موږ هغه ردوو دا خپل امریکا چې ده دا د افغانستان اسلامي هویت ټوله دنیا باید درناوی وکړي کله چې زه دلته پوهنتون کې خداورستي یو کنفرانس هم د افغانستان په باره کې نیوو ما ویلې مالدارې طالبانو په باره کې به یو څه هغه مثبت کارونه چې دوی کړي دي خدا به م یاد کړو دا خو ټولو خیزونه اچول خیزونه اچول چې دا څه وایه ته هغه سړی چې مکتب د مکتب دروازه یې تړلې ده د هغه صفت ته ماته کوي نو زه دا وایم چې هو وروره هغه شیان په نښه کوي چې هغه تاسو ټیټ راولي په ټوله نړۍ کې ټوله نړۍ کې تاسو یې بدنومي کړی اوس دغه اکثریت د طالبانو مخالف دي چې مکتبونه دې وتړل شي نو دغه مشکلاتو ته باید دوی توجه وکړي دوی کولی شي ولا په یوه هفته کې دوی کولی شي ځان په رسمیت په ټوله نړۍ باندې وپېژني که دوی د ښوونځي آزاد کړي دې کې څه تاوان ده وروره اسلام د اسلام هغه لومړۍ ورځ د ښځو آزادي وه د اسلام لومړۍ ورځ د ښځو د تعلیم ورځ وه پیغمبر د اسلام به خپلې لمسیانې به په غېږ کې کېنولې نازولې به چې دا صحابه کرام یې وګوري چې هلته خو به ښځې د چا په کور کې بس نجلۍ وسوه هغه به شرمېده هغه به یې ویلې چې مړه یې کوي یا شرمېده ولیکن د محمد صلی الله علیه وسلم زموږ او تاسې پیشوا به په خپلو زنګانو باندې به خپلې لمسیانې به کېنولې نازولې به چې ودرېږه دا خلک وګوري چې ښځې د شرم جای نه ده ښځې اهمیت لري هغه وایي چې په کور کې چې ښځه نه وي هلته پرښتې نه ځي دا د حدیث شریف ده او وروره درنول دن کو دا مالرو بیا هم خیر الاس سپای سیب کچیری فائق واقعا د افغانستان استاز ایزان بول یو استازی توب که کم کارونه باید کلی وای پدغه وقت که فائق که دا افغانستان استازوالی ریختینی که ولی پا ملگرو ملتونو که د سې زمينه به بریا بره کړې وي چې د افغانستان حکومت پر رسمیت پیژندل شوی د ته باید لاره هواره کړې د افغانستان حقایق باید څه وړاندې کړې وي چې مثلا د افغانستان حقایق باید وړاندې کړې چې افغانستان کې یو واحد نظام دی یو سرتاسری امنیت دی په افغانستان کې نظام حاکم دی قدرت جزیری نشته زمونږ هیواد بل هیڅ هیواد ته ګواښ نه دی زمونږ هیواد بل هیڅ هیواد ته د خطر سره نه مخامخ کیږي بل هیواد ورته
موږ و یو مستقله آزاد خپلواک هیواد یو نړیوال ته به دا قینات ورکړی وای چې موږ یې په رسمیت پیژنو. دا خبرې نه دي کړې. نه تاسو خو ولکه یو خبر موږ اوریدلې له افغانستان خبر ده. افغانستان د هغه تاسو د افغانستان د حالاتو نه خبر نه چې افغانستان کې څوک حاکم دي. که فکر کړی ستاسو شمشاد کس یو تللی په امیر ته خبریالونه پوښتنه کړې له ظاهر شاه اوس هم پاچا دی. دا اوس هم داسې خوب کې ناست دی. اوس افغانستان کې بل نظام راغلی و وروره درې رنګه بیرغ د بسمین بیرغ بدل شوی دی. بس ستا حکومت د بنیادی نه بل نظام تر راغلی دی، بل تغییر راغلی دی. ته اوس هم په همغه چوکۍ باندې ناست یې، د همغه پخواني جمهوریت خیالونه او خوبونه ګورې. هغه وایي چاره لزه افغانستان څاره هېڅ نه څاري، ولکه خبر وي د افغانستان د حالاتو. ما سره دغه د مهاجرو پروګرام کې ورځ مېلمه و، د افغان مهاجرین چې ایستل ما سره مېلمه و. نور یې هغه برنامه قطع کړله، موږ سره مېلمه و، برنامه یې قطع کړه. برنامې نه نور ووته، وتښتېده د افغانستان د حالاتو نه، حقایقو نه، ولکه خبر وي. ولې وتښتېده د افغانستان اصلي نوکړه جواب نه درلوده، زموږ سوالونو ته هغې جواب نه درلوده. ته څنګه په ملګرو ملتونو کې ناست یې، په مهاجرو باندې دغسې حالات تېرېږي په پاکستان کې؟ ته څنګه په ملګرو ملتونو کې ناست یې، زموږ افغانان ځورول کېږي؟ ته څنګه په ملګرو ملتونو کې ناست یې، زما خویندې پاکستان په بندیخانو کې جیلو کې پرتې وي؟ ته څنګه ځان د افغانستان استازی هلته بولې؟ څنګه د افغانستان نماینده ځان بولې؟ علیزی صاحب فایق ملامت ده که ملګري ملتونه دا ګوره، ملګرو ملتونه ملامت دي. فایق خپله باید دا چوکۍ پرېښی وای، ورته ویلي وای د ملګرو ملتونو سرمنشي ته باید ویلي وای چې نن نه اخوا په دې چوکۍ باندې کرسۍ باندې نه زما حق شته، نه په دې چوکۍ باندې زه کار کوم. دا د ده چوکۍ د ځان سره داسې کړي لکه استاد رباني دي خدای وبخښي، هغه چې تېر امارت راغی تاجکستان کې نارې وکړې زه د افغانستان بهرحال لی جمهور یم. و په تاجکستان کې چوکۍ باندې ناست چوکۍ ویلې زه د افغانستان بهرحال لی جمهور یم. دا اوس هم زه د افغانستان نماینده یم بهرحاله. د وړاندې کاکړ چوکۍ پرېښوده په همدغه دلیل چې تاسو وایئ چې وخته چې زه نمایندګي د حکومت نسم کولی زه یې نه کوم. باید پرېږدي، باید پرېښی وای. بل کس به بیا راځي، بل کس چې راځي باید د افغانستان په نمایندګۍ باید راشي، د افغانستان د حکومت په نمایندګۍ راشي. نه ګوره، دا که نړیوال موږ سره باید ظلم نه کوي، نړیوال باید موږ سره نور دا زور زیاتۍ نه کار وانخلي چې زما د چوکۍ هلته ده. دا چوکۍ زما د افغانستان حق دی، زما د ولس حق دی، زما د حکومت حق دی، زما د حکومت کس باید ماری پیشي. بشري حقونو موضوع مخکې څه چې دا شرط د نړیوالو ګورئ، دلته اوس راځم دې خبرې ته. علیزی صاحب، که امریکا لکه مخکې چې ډاکټر صاحب وویل، امریکا که موږ نه هغه غیر مشروع غوښتنې کوي چې هغه اسلام ته پکې خطر وي، هغه دین ته پکې خطر وي، هغه زما تمامیت ارضي خاورې ته پکې خطر وي، هغه زما حاکمیت ته پکې خطر وي، هغه موږ اتنه امارت نه، موږ ملت هم د خپل نظام تر څنګ ولاړستو. دا غوښتنې د هیڅ حکومت سره نه منو، نه تنه امریکا سره، نه چین سره منو، نه روسیې سره منو، نه پاکستان سره منو، نه ګاونډي نورو هیوادونو سره منو، نه امریکا، نه برطانیه، نه فرانسه. افغانستان یو خپلواکه مستقله آزاده هیواد دی. هر هغه غوښتنې چې د قوانینو نړیوال نور مستندردو خلاف وي، نړیوال قوانینو خلاف وي، نړیوالو غوښتنو خلاف وي، موږ یې هیڅ نه منو. یو راځو ګوره علیزی صاحب، یو دلته دی که نړیوال تا ته وایي چې ته قانون جوړ کړه، دا زما غوښتنه هم د تانه حکومته. موږ په افغانستان کې پیلن قانون نه لرو. که طالبان وایي چې موږ شرعي قانون لرو، بار بار زه دا خبره تکراروم، بار بار د خبرې خوندم لاړه. که طالبان وایي چې موږ شرعي قانون لرو، موږ محمدي قانون لرو، موږ قرآني قانون لرو. په قانون په قرآن کوم ځای کې راغلي چې ترافیکو قانون څه شی دی؟ په قرآن کوم ځای کې راغلي چې د پولیسو قانون قوانین څه شی دي؟ په قرآن په کوم ځای کې راغلي دي چې د عوایدو قوانین څه شی دي؟ یو قانون جوړونه چې د هغوی غواړي، دا موږ هم درنه غواړو حکومت. یو جرګه جوړول دي چې داخلي مشروعیت ترلاسه کول دي، دا موږ هم درنه نظام غواړو. امارت موږ هم درنه غواړو. موږ ولس په نمایندګۍ، د ولس په یو شخصي نظر یا د ولس په نمایندګۍ، دا موږ غواړو، دا زموږ حق دی. دوم مکتب مسله ده، د پانتون مسله ده، دا زما مسلم حق دی، دا باید ما ته راکړي. که طالبان وایي چې زموږ انانات او کلتور دا نه اجازه چې زموږ خویندې مکتب وایي، زه مې په لور مکتب وایم. زه د یو افغان په صفت باندې په خپل لور باندې مکتب وایم، په خپل خور مې مکتب وایم، خو په اسلامي شرعي حجاب او په قوانینو کې. که خدای ناکرده یوه ښځه فاسده شوي، د افغانستان ټولې پتمنې وي، د عزت ښځې موږ په دې سره فاسدې نه شو کولی. که یو ښځې غیر مشروع کار کړی وي، موږ د افغانستان دا نیم قشر نفوس د تعلیم نه او د مکتب نه او د کار نه نشو محرومولی. یو حکومت ټولګډونو حکومت جوړول، ټولګډونو حکومت معنا دا نه ده چې ماته وسا سیاف راولی، ماته محقق راولی، ماته خلیلي راولی، ماته دوستم راولی، ماته عطا راولی، ماته احمد ضیا مسعود راولی، ماته احمد مسعود، یا څه چې دي دا نومونه چېرته اخلم خلاصېدن نه لري. دغه د افغانستان غله چې د افغانستان جوړ کړی دی،
افغانستان دی بدبختی سره د څلور نیمه رسیدي افغانستان ای په نوشکړې ده د نمونه نه خلاصي وای موږ د افغانستان لپاره قرباني ورکړي چې قرباني مرکړي افغانستان هم تباه او برباد کړ افغانستان ته نن چې دا کوم حالات د دې جهادي رهبرانو د لاسه ده نن دې دیموکراتانو د لاسه ده دا د غر نه راغلو د لاسه ده نو چې افغانستان په دې بدبختی حالات کې نن د پاکستان څلور پنځه ویا کلن د استقلال شنل ملک یو ګراتم جوړي زه تر صد ګلاس نشم جوړولای زه ګلاس مې د بل ملک دی جامع د دغه دی بوټا د دې رهبرانو د لاسه د دې سیاسونو د لاسه تر نن پورې سرونی ملي سي چې افغانستان کې دا ټول خیانت کړی افغانستان ملت سره خیانت کړی خاور سره خیانت کړی دین سره خیانت کړی فرهنګ سره خیانت کړی مذهب سره خیانت کړی بیا به هم خیانت کوي اوس هم کوي اوس هم پرې لګیا دي دا اوس خیانت ته لارې دي یاوروي د ټول ګډون حکومت نه زما دا غوښتنه ده چې ته ماته دا خل لاولې خو زه درنه متخصص غواړم ماته ډاکټر راوله ماته انجینر راوله ماته متخصص راوله ماته اقتصاددان راوله په هر وزارت کې که وزیر په سطحه نه وي مهم په سطحه د معرفي کې زما ځوانان چې تعلیم کوي بی سرنوشت باید پاتې نشي زما ځوانان چې تعلیم کوي باید د نورو هیوادونو ښکار نشي زما ځوانان چې تعلیم کوي په بحرونو کې باید بل هیوادونو ته سفرونه ونه کړي په خپل وطن کې تعلیم کړی د افغانستان سرمایه پرې مصرف شوي د افغانستان بیت المال پیسې پرې مصرف شوي په همدې پوهنتونو کې درس وایي په همدې افغانستان په مختلفو ولایتونو کې پوهنتونونه پاره دي نن بې سرنوشته ګرځي د کراچي په سر رومیان خرڅوي یا په ایران کې په باغونو کې کار کوي یا په ساختمانونو کې کار کوي ولې په افغانستان حکومت ته دنده ورکړي ورته ورکړي مننه کوم امیدزوی صاحب مخکې ستانکزي صاحب ویل چې موږ باید اوس هغه صفه واوښتله اوس باید تعامل وکړو له دنیا سره په هر رقم چې کېږي یو خو علیزی صاحب دغه چې زه په خپله طرفدار د دې یمه چې مکاتب دې هم خلاص شي او زمینه دې هم مساعده شي چې پارکونو ته هم لاړ شو خو یو شی به له یاده نه باسو هغه لکه څنګه چې زه ورته وایو چې یوه ښځه باسواده ښځه یوه ټولنه روزي خو یو بدلمنه ښځه یوه ټولنه ګمراه کوي یم زه هیڅ کله په هیڅ افغان مرمن باندې تور نه لګوم الحمدلله ډېرې پاکې په ستر او اخفا کې اوسېدلې یعنی تر کوره تر ګوره الحمدلله په اخفا کې ژوند تیر کړی ده او تیروي خو بعضې پروژهیي لمسول شوي دغسې کارونه هم تر سره شوي دي دا بستانکزی صاحب هم راسره تاییدوي او د هغې د شرف او د عزت او د ابرو ساتلو لپاره او یا داسې یو میکانیزم جوړولو لپاره زه فکر کوم چې اتمن لږ وخته به ضرورت وي او خو اسلامي عمارت هیڅکله نه د تعلیم نه انکار کړی ده او نه د هغه حقه حقوقو چې یو ښځه په ټولنه کې لري د هغې نه انکار کړی ده بلکې زما په پکتیا کې یا په نورو ځایونو کې چې ښځه په بدو کې ورکول کې دا اسلامي عمارت ورته ویلی چې حق نه لري د ښځې ولور چې لس لکه پنځلس لکه روپۍ وو یو ځوان به چې په ږیره کې به سپین وشول لا به یې ولور پوره کولو نن اسلامي عمارت ورته ویلی چې جدن حق نه لري خپل یو معیار چې هماغه ځوان هم د هغې عهدې نه ووتلی شي داسې یو معیار یې ورته ټاکلی ده دا په خپله احترام ده د ښځې دا په خپله د ښځې د هغه شرف او د ابرو د عزت لپاره کار کول دي امارت به څنګه نړیوالو ته قناعت ورکوي چې استازیتوب ورکوي راغله ګوره اسلامي امارت له اړخ نه داسې هیڅ موانع د قناعت نشته چې یعنې کومه موانع ورته شتون ولري خو دوی به کوشش کوي تر هغې پورې چې زما او د ستانکزي اواز یو شوی نه وي تر هغې پورې چې زه او ستانکزی ټولو نه اول په خپله کې خپل منځ کې سره جوړ شوي نه وو تر هغې پورې په ملل متحد او یا امریکا یا بل و یا بل به هغه به هم خپل اهداف رب کې لټوي او خپل اهداف به پلي کوي که زه اوس نړیوال ته ووایم چې نړیواله دا مکتب مسله دا نوره مسله دا زما داخلي مسایل دي د کې ته کار نه لري تا سره مې چې کوم حق ده تا سره ته بدیانه یې ته مې اول خپل حق راکړه ته ماته ځان خوستای او ننګرارای او قبلای مرا جوړوه ای ته مې خپل حق راکړه زه خپل حق به خپله د خپل دولت نه نه غواړم که تا چیرې ادا کولی تا ته ما ولیدل چې تر ننه پورې تا زما بشري مرستې هم سیاسي کړي تا زما هر هغه څه چې یو بشر حق لري هغه دې هم راته سیاسي کړي یعنی زه هغه وخت بشر یم چې کله مې په رسمیت پېژنې کني نه یم بشر یعنې د دې بیرته راځم درنو لیدونکو دمه لرو بیا هم بخیر الاس ستانکزی صاحب هر هغه وخت چې امیدزوی صاحب وایي زه او ته سره په تفاهم کې ورسېدو نړۍ سره به موږ وصل سو مشکل په موږ کې ده وایي موږ یوه ژبه لرو وایي یو سړي په لاره ته انګوره پیدا کړل دوی درې نفره ملګري وو یوه یې ویلی چې دا
موږ خورو بلې بلې دانه نه خورو بلې بلې سر دې ته څه شي وایي دې ته وایي انګور وایي بل بلې عنب وایي عرب عربي کې په یوناني کې ورته ستوفیل وایي نو دوی یو نه پوهېدی چې څه غواړي کله چې مترجم راغی دا زه بیې ورته ترجمه کړلې ټول یودم خوشحاله شول وله دا خو ټول موږ یو شی ویلې ما ویلم انګور د هغه ویلې انګور ولیکن هر څه د خپلې ژبې په اساس اوس دلته موږ خپل ځان ته لوی مشکل جوړ کړی دی ولا بعضې وخت داسې فکر کوم چې طالبان د خپل ځان دښمن دي دومره تاوان سي دوی کوي ولاکې هېڅ څوک وکړي د دغو پالیسیو نه سي دوی لري انتقاد دا اوسو چې ولې نړیوال هر څه سیاسي کوي که بشري مرستې هم دي دوی سیاسي کوي که نور مسایل سیاسي کړي نه دي موږ یې سیاسي کوو ګوره نړیوالو په هر محفل کې په هر غونډه کې په هر ځای کې ویلي چې او طالبانو موږ تاسې پر رسمیت پېژنو تاسې اهمیت راوستلی دی تاسې مواد مخدر ورکړي دي تاسې امنیت راوستلی ده نن ورځ د خلکو نوامیسو ته څوک په چپ هغه نسي کتلی تاسې دا راوستلې ټول په دې باندې خوشحال حتی په دې هم دوی وایي چې حتی ترورستان هم تاسې ورکړي دي تاسې ډېره قهرمانی کړي دي د داعش د خراسان لپاره چې هغه د پاکستان د اسرائیل خوانه تقویه کېږي د دې لپاره چې افغانستان او طالبان په سرکوب کې حتی په که هم تاسو ډېر بریالیتوبونه ترلاسه کړي دي دا ټوله دنیا وایي څپی صاحب څوک مسایل سیاسي کوي نړیوال که افغانستان نړیوال مثلا څنګه نړیوال موږ نړیوال موږ سره د مور د میرې چلند کوي الیزی صاحب نړیوال موږ سره په صادقه نه دي موږ ته لاس نه راکوي موږ ته نستوړی راکوي نړیوال نړیوال په یو ورځ باندې د امارت دفاع کوي بله ورځ امارت سرکوبوي یو ورځ د امارت وایي چې ښه لکه څنګه چې ستانیزي صاحب وایي چې ښه بهترین امنیت یې راوستی دی بله ورځ میته بیا وایي چې دلته په افغانستان کې یوې تروریستي ډلې دي یو ورځ د امارت دفاع کوي بله ورځ سرکوبوي دوی خپلې ګټې غواړي په افغانستان کې غواړي چې خپلې پروژې پلي کړي هغه پروژې چې نړیوال غواړي چې دلته پلي کړي د افغانستان په خیر نه وي د ملت په خیر نه وي د تمامیت ارزي په خیر نه وي تنه امارت نه موږ مخالف یو نړیوال په خپلو غوښتنو کې صادق نه دي نړیوال تر اوسه په خپلو غوښتنو کې صادق نه دي نړیوال تر اوسه زه ته وایم طالبانو که مخکې چې ستانګي صاحب څلور غوښتنې ویلې چې طالبانو درې پره کړي یو پاتې ده ښه نړیوالو درې ومنل شول دي درې پره شولې ته طالبان په رسمیت وپېژنې چې څلورمه غوښتنه هم ستا ومنل شي ته خو یې دا درې د طالبانو پره کړې دي هغه نړیوال قوانین چې باید هر ملک ته څلور غوښتنې دي چې څلور هغه باید بوړي کړي هغه ملک باید په رسمیت وپېژني ته خپله ستانګي صاحب هم ویلې چې درې طالبانو پره کړي یو پاتې ده چې یو پاتې ده ولې په رسمیت نړیوالو نه پېژني ولې موږ سره د مور مینې چلند کوي ولې موږ سره دروغ وایي ولې دوی وایي نه وایي دوی وایي چې پخواني باداران پخواني لاسپوسي هغه پخواني دوی جاسوسان چې دوی ته کار کوو نن که امریکا چې کوم لیست ورکوي امارت ته یا کوم کس غوښتنه غواړي چې په امارت باندې مقرر کړي دلته په موقف کې هغه به یا فاسد وي یا به مفسد وي یا به خاین وي یا به د خاورې سره خیانت کړی وي خو امریکا ته به وفاداره وي نن چې امریکا سره هغه کس ومني امریکا نه بشري حقوق غواړي نه پانتون غواړي نه جرګه غواړي نه قانون غواړي دا شی چې مونږ غواړو د امنیتونو غواړي هغه چې مونږ شمو تاوان کو هم حکومت تاوان کوي هم ملت تاوان کوي نړیوال باید مونږ سره په نړیوالو قوانینو باندې لاړ شي لکه څنګه چې ایران سره ځي لکه څنګه چې تاجکستان سره ځي لکه څنګه چې پاکستان سره ځي لکه څنګه چې هند سره ځي لکه څنګه چې صحیح هیوادونو سره دا قوانین دي مونږ سره دې په دې قوانینو مننه کوم ستانکزای صاحب باید نړیوالو ته وویل سي چې ځینې مسایل زموږ داخلي موارد دي په هغه مسایلو تاسو باس مره سره کوي هغه اصلي حقوق راکوئ امید زوی صاحب انتقاد درلود په دې باندې ښه پوهېږي ورځ په ورځ تاسې د نړیوالو کنفرانسونو وګورئ د علمي او څېړنیزو مرکزونو ابلاغې وګورئ تاسو د دوی د مطبوعاتو دوی ټول وایي چې طالبان څه شی کړي دي طالبانو د نجونو ښوونځي له شپږم نه باد بند کړي دي علیزه صاحب نه هیڅکله یعنی ګورې تعطیل زه حق لرم زه کوم مادون نه یمه چې زه باید ګزارش ورکمه چې زه څه پلان لرم څه مشکلات موجود دي یا امنیتي یا نور شیان یا نور شیان او هیڅکله انکارم د دې نه شوی نه ده کله چې زه ژمنتیا لرم کله چې زه وایم چې دوی حکم لري خو اصلاحات لپاره تعطیل ده نو ته نشې کولی چې دغه خبره یا دغه حربه ته سیاسي کې او یا زما په مقابل کې استفاده کې او یا کوم څه چې ته اوس مستنګزه صاحب مطرح کوي هغې لپاره دوی ته مونږ برات ورکو یوه خبره ګورو زه علیزه صاحب یو بل خبرې ته راځم ګوره ټولو نول دا د فایق مسله
یعنی هر نماینده ترم آف ریفرنس لري یو لایحه وظایف لري چې څه مسؤلیتونه وي کوم شیانو نه باید دی برخورداره وي یعنې کومو شیانو کې باید ښکیل وي فایق په ټول یعنې د هغو مادو نه د هغه لایحې وظایف د مادو نه هغې نه یا لاسرسی نه لري ورته خو هغه نماینده د کینولی ده د څه لپاره ولې ظلم نه ده دا د ستا په خپله چا کوم قانون کوم کنونسیون کوم اعلامې چې تا خپرې کړي دي د هغې په خلاف نه دي چې یو کس چې د ټولنې سره هېڅ نه وه رابطه نه لري د ټولنې فعلي حاکمیت سره هېڅ نه وه رابطه نه لري هغه به څه شی وکړلی شي هغه به څه ووایي که ته چیرې د مشکلو په حل کېدو پسې ګرځېدې یا د هغې په لټون کې وای تا خو به باید که په رسمیت دې نه پېژندلم یو کس به د دې واکمنې د دې سلطې دا خو به دې راوستی ورته ویلي به چې ته د مکتبونه چې نه خلاصېږي ولې که تا رښتیا مکتبونه یعنې په رښتونې معنا ستا منظور وي او ستا هدف وي او هغه مشکل به یعنی کمیونیکیشن مخاوره به دې ورسره کوله ده به اطمینان درکړی وه یا به ده درته ویلي وه چې زه د دې سره مخالف یم خو د دې نه معلومېږي چې ته صادق نه یې ته په اخلاص کې نه یې د افغانانو سره ته فقط د بعضي ادرسونو سیاسي اهدافو یو ادرس یې چې هماغه ورته پلي کړې مننه دېرش ثانیې وخت ده څه باید وسي ملګرو ملتونو کې زموږ استازیتوب حال سي باید نړیوال موږ ته دا حق راکړي ملګرو ملتونه موږ ته باید دا حق راکړي د افغانستان د اوسني حکومت نماینده باید په ملګرو ملتونو کې وي چې د افغانستان اصلي هنداره نړیوالو ته دنیاوالو ته وړاندې کړي مننه ستانکزی صاحب فایق که شاین په ملګرو ملتونو کې باید ووسي د فایق تبر ته هم همدې طالبانو لاستی ورکړی ده دلته غایب طالبان غایب دي هیڅوک نشته هغه استفاده کوي هغه شی چې طالبان ایسته چې هغه دایره شمال د ائتلاف خلک دي هغه راګرځي هغه را پیدا کوي او هغه ځان ته مشروعیت پرې ورکوي هغه خو هیڅ شی هم نه دي هغه حکومت نه لري هغه ټولو ټولو ته ثابت یا تانن موارد دي چې دوستم انټرپول نیولی ده نړیوال پولیس نو وروره دوی خو مجرمین دي جنایتکاران دي قاتلین دي ولې طالبان دوی ته لاس ورکوي د فایق د افغانستان استازیتوب کولی سي که نه نیشی کولی ولیکن ناکامه ورکړی ده هغو ته ځکه چې طالبانو متوجه کېږي نه خپلو اشتباهګانو ته متوجه کېږي نه هغه شی چې ضرور ده هغه نه کوي هغه شی چې ضرور نه ده اوس دوی چه کړي دي څلوېښت نفره ټي ټي پي یې بندیان کړي خوران هغه هم پښتانه دي او بلې دلته یې نفر واسه ملا دا دی دوی ډېر لوی د امریکا جمهور هغه خارجه ته وزیر به راوستلی و دلته به یې قناعت ورکړی ورور سې دغه زموږ په رسمیت وپېژ ستانکزی صاحب په افغاني کلتور او په افغاني فرهنګ کې هېڅکله د یو چا بې حرمتي تا ته اجازه نه درکوي پر ځای به د انګلستان خارجه چارو وزیر به راوستلیستانکزی صاحب چې هر څوک دا ته د یو افغان په صفت دلته یو سیاسي کارپوه یې ته داسې ژبه وکاروه چې یو څوک درنه متاثره شي ته داسې یو ژبه وکاروه چې هغه د افغانستان د فرهنګ نمایندګي وکړي نه د هغه چې دا د امریکې او یا د بل ځای فرهنګ نمایندګي کوي هېڅکله راځئ هېڅکله دغسې ژبه مه کاروئ هېڅکله د افغانستان داسې تصویر مه وړاندې کوئ چې هغه سپک وي لا لدلمو مننه.